خبره څه واورو کنه एकदम مزل غبراو شي پلا کینو کپرو مې وردی چلا ډون نبه مزل غبراو ټوله پریشانی خو غریب سړی ته مالدار ته خو پریشانی نشته مالدار خو تلخی خلی کرای خلی غا خلی په غری خر بس کیا لاکډاون خو د سي حساب د جدد ویم دویم کال د جب بس اختر رز راشي نو لاکډاون راشي ته اختر تیر شي نو ایسا نه بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم قدرمند سید رگزے زل بیا تاسو خدمت کې حاضر یم قدرمند راغلی یو په کوهات کې چې د کم کیډیانو مین د چپلو چې کم مین مارکیټ ته چې کم مین هب د اغزی ته راغلی یو خبر دا ملاو دی چې 8 نسوله پورې په کوهات کې مکمل لاک ڈاؤن لګی په دکانداران په دې کې سو آیتا سره سره شریکي آیا تاوان دوی ته ملاویږي انا د دکاندارانو 8 نسوله پورې چې کم لاک ڈاؤن دی سره آی دی سوای هغه تاسو سره شریکو چې مقامی کم دکانداران دي هغه په دې اړه باندې تاسو سره سره شریکو یو تاسو سوای اجي صاحب سره یو خبرې کوم اجي صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه چلے ته خیر ده شکر ده څنګه تاسو ښه اجي صاحب عبدالرزاق عبدالرزاق صاحب درته وای چې دا 8 نسوله پورې کم مکمل لاک ڈاؤن لاګی دا سب دکاندارانو ته پدې کې لکونو مال راوړل دي تاوان سي حساب تاوان دا حساب دا چې لکونو روپې او خلکو قرضونو باندې مال راوړل مخبل راوړل دا پښوی او چې خامخا جو مخکینه غواړي خوب کنه اوس په قرضونو راوړل نو مخکینه غواړي خو ته دا هو لاک ډاون خو د سي حساب د جدد ويم دویم کال د جب بس اختر رز راشي نو لاک ډاون راشي ته اختر تیر شي نو ایسا نه وي پټ نه سوله پورې مکمل لاک ډاون دی تاوان خوستر تاوان دی په دې تاوان دا چې به حساب تاوان دا اوس خامخا مو په قرضو مال راوړل دا په قرضو خامخا قرضې په ورکو خو کړه دا جن نه خرڅيږي دا جن نه خرڅيږي نو تاوان دا دکان نه مکمل بند نو دا خو تاوان دا کنه اوس خامخا کریم ور کوو نه دي کریم دور کری دي ځای خبره چې اوس پر دا لاک ډاون کې هغه کې پښتنه کوي خدا چې پښتنه نه کړه چې دا کریا ته څور ور کوي سو اچ دا لاک ډاون دی وشي کو دي نه شي لاک ډاون مو خو یې چې و دې نه شي نو خدا او دې نشي کنه او دې نه تر تاوان دې دکاندار دکاندارانو ته هو ډوره تاوان ده چې به حساب تاوان ده ویلې چې خلکو لکونو روپې او مال راوړل دا مهرباني مننه کتون خو د کاکاجي خبره هو تاسو واره دې کاکاجي وایي چې ستر تاوان ده لکونو روپې مال خلکو راوړل دا سينور مقامي چې کم دکانداران دي هغه سره تاسو خبره تر کوم چې ستر تاوي راځي مو سره سره او کتون کو یو بل مقامی چې کم دکاندار دی هغه تاسو کته شهر سره ولړ دی د نن د خبرې ترې اورم چې څه شریکوي تاسو تاسو اسلام علیکم وعلیکم السلام د 8 نسوله پورې چې کم مکمل لاک ډاون دی څه دی خیال دی چې دا اوشي یا ونشي یاره جی دا خو په کار دا چې ونشي کنه جی دا ټول مارکیټ ول دی ګوره دا ټول هم دی ته غا ده کنه او اختر شپې ریز دی ټول مالن را وړي دی تقریبا 100 مال دی را وړي یاره مو خو جی دا 10 12 لاک روپیه مال بروړي 10 12 لاک او په دې کې چې کله دا لاک ډاون ولګی دا تاوان د حساب کتاب دا کم کم راخته به کیسه تاوان پکې ملاوي یا یاره تاوان خو خود ملاويږي جی یاره وای شو دا اوس دا ټول مول نه پاتې کی دانوزی نه نه دا خو نه وځي کنه دا کوم دي دا ګوره دا ټول مول نه دکان ډک ده کنه دا خو بیا پاتې کی کنه په دې کې موخه بیا ملاوي کنه په چې مطلب سړی پکې چپ کې چپ کې دکان پکې کولاوي کنه به خي بند نه جی به خو نه باقی کنه دا او پرګدی نه کنه لکه چوپ کې ولا ویلې حساب دا او خرا ویلې حساب دا کنه سو وای شو شي کنه نه جی دا دیونه شي خبر وي نه شي نه تاوان دی تاوان دی مهرباني کتون کو اجي صاحب سره یو خبر اتر کوم چې اجي صاحب ما ته خو خاري شي غستل تر غل دی اجي صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه چلے طبیعت برابر الله کا کرم دته شو غستل تل کر غل کې ګور غلی و دې خسته کنه نشي زه خو څه قیمت نه ډیر اسمان سره خبرې کوي نه ورکه او بالکل غره دوی ما سانی نه کوي کنه نه دوی کوي بس دا قیمت نه جګ ما دبر نه خو صاحب بدلته کې ایوه ریس ډیر ځال کې لاک ډاون دی شي هر ځای دې چې وا مخسلا 8 نه 16 پورې کم مکمل لاک ډاون لګي څه خیال دې سوای چې دا وشي او نشي نه انسان سي ته پر خدا صحیح دوه بار خل مال خلخ غریب دی کې سمجه کې مدو حساب م کړو نه وي شاش کې مو سم نه دي دې پر ته خو سيادت پر صحیح دي چې صحت د پاره خده خو کده خلکو کم مال له تاوان دي پغه کې ډیر لوی تاوان ملي او دا خبره صحیح ده دل سو وای چې دا کولاو کې یا بند کې ها نه چې باندې کې خدای اوسه لاک ډاون چې ولګي خدای ها لاک ډاون چې ولګي تاریخ نه دته پرسول دکانداران خو چې ستر تاوان دي موږ ته څه ودی نه لګي یاره خود ته کوم مال وځي اسه بوځي کنه واده خو بیا سم نه وځي نو چې کوم وځي اسه وځي نو نه نه اسه چې کوم دوه تقریبا اخري واد ورته چې ټول ختم کوي
او قدرمندو اجي سوي چې لاک ډاون او شي خدای زکه چې صحت د پاره دا بهترین دی او دکانداران کو غره غدا وای چې لاک ډاون او نشي زکه چې زمونږ پاکستان تاوان دی د لسو د 12 لکو مال چې کوم غروړې د غمو نزای کیږي په دې کې موږ تاوان ملاويږي کوشش کوو چې رش خډیر زیات خلک هم دي خدا سنور چې کم مقامی خلک تي کم دکانداران دي هغه سره تاسو خبره ترې السلام علیکم وعلیکم السلام نوم دې څه ده سمی الله سمی الله د کوم ځای نه د کوهات نه کوهات نه دلته اغستلو تر غلې کین دکاندار او کیړې خلم وادي خسته نه یا می خسته خو نه دي ایران دي کا سان یا خو می رټه پوسم نه دی کړې اوس راغله اوس رالم د 8 نه 16 پرې کم مکمل لاک ډاون لګي سده خیال لږ دا وشي کنه یار نه بس سوې دي کې و دې شي کو دې نه مو خو چې نو وشي زکه چختر رزي دي چې دې کې لاک ډاون ته وشي نه اختر کې لاک ډاون نه شي اختر لخت نه هاو کنه اختر خطر شي دا چې ځان یې تاسو وایي چې دا لاک ډاون دی ولګي دا ځین چې نه ولګي نه دی ولګي نه دی ولګي دا راته وایي دا 16 پورې چې کم 8 نه 16 پورې مکمل لاک ډاون لګي صدې خیال لږ دا ولګي کنه یار مو خو یې چې خبر خو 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 د غریب عوام ډیر ترسيږي کنه نو ډیر مشکلات دي کوم باندې جات نه رسی اگې نه رسی کنه سودې دې پارا دا ویل چې اوس لګونه ریزي دي خلق لوونه کوي چې اوس لاغونه دوه درې ورځې چټیا دی غو شي نه غو ورسي بازار کې سودي بو خالي شهواز بو خالي دا غو لا ډېر مصیبات بو جوړ شي تقریبا هر یو دکاندار کو غو رسوم را مال ورا وړي د اختر سیزن دا یار خلکو کو ډې لکونو روپیو مال را وړي دا زړه نظر ډېر لکونو را وړي دا لاک ډاون لګي دا بزې کیږي دا بزې کیږي ویل چې لاک ډاون شي دا بند شي دا درې سرور پنځه ورځې چې بند شي دا کوم مال خلکو یخې دا نه کو بازار باندې دا کو بند شي څه دی خیال لسه ورته وایي چې تا دی ولګي یا نه مو خو یې چې یار کدا سیوای چې خلاص شوی خو ښه خبره و مسله کې بیا خاصه ناکام دا خو حکومت هغه له چې بندي خو بیا خو خو زور نشته دا خو مخې چې یاره خلاص وی خو د غریب عوام به لګون کدا سیو چې په هفته کې 2 ورځې لاک ډاون نه 15 ورځې کولاو کې بیا ټیک ده خو بس خو همدا سي دا خو صحیح ده عام روټین پښه عام روټین بیا ټیک ده بیا ټیک ده مهرباني السلام علیکم وعلیکم السلام خپل نوم راته وخایم نقاش خان نقاش درته وایي چې دلته کیډیانه دی واغستې تا خو پلاس کې شاپرم نیولې دي چې ریټونه آسان دی او ګران دي نا ماشاءالله سره نور نه خو خدي اکثر خلک غوري نه آنلاین شاپینګ تم کوشش کوي نو ته پکاره چې دا کوټ ولا خپل کوم خلک دي چې دا شی جوړیږي ماشاءالله سره ریټ هم خدي هرڅه خدي اور آنلاین شاپنگ کې هو ما اکثر دوکي کتلې کوالټي خاله کوالټي ډېره بهسته ماشا دا 8 نه 16 پورې چې کم مکمل لاک ډاون پدې ځای کې لګي پکو هارد خار کې صدې خیال لږ دا وشي یانه یار نور لاک ډاون خو چلو صحیح دی خدا اختر رز دسی وی چې پورا مېش لکټولې روزي وغه کې خدا اختر رز باندې زم چې لغونه غه پکار دی چې یار لاک ډاون لکم شي غنا خو اختر روزو خلک دای چې اختر روز باندې مداوي چې کور کې بناستو دا پکار نه دی کنه خلک ډوره خوشحالي سره اختر زم چې دا لګ د ډور غه کې خدای سپیس دی فالو شي او د پارکونه دی لګاتا کولوشي نور لاک ډاون دی وشي نور لاک ډاون صحیح دی اختر پرز دی نه اختر پرز دی نه مهرباني مننه السلام علیکم وعلیکم السلام د څه دی عادل شهزاد عادل دره ته چې سپلې خو دی واخه ځان ته ریټونه څنګه دی آسان دی ماړه ریټونه خو سم ریټونه دی کنه بازار ته جراشن ریټونه ولا پاتې لګي جیب در د ختم کا خالی گئی ګران دی ډیر ګران دی واخه ما خو تقریبا 300 روپے کې واخه 300 کې د 8 نه 16 پورې کوم مکمل لاک ډاون لګي صدې خیال لږ دا وشي نه نا مړه دا چې ونه شي نو خدای ویل چې دا اوسنه دومره دوله مهنګي شروع شو کدا 8 دن دا لاک ډاون شو نو سبا ته به دوله به 4000 تر ریټ ختلې اخري ریټ دې سبا ته غن دي کوم کو ګر دکاندارانو ته دکاندارانو دا وایي چې لکه نو مال دې موږ نه ځای کیږي دا وشي نه نه ځای کیږي څنګه ځای کیږي نشي ځای کیږي سبا پورې کا دوه غا کړو نو دا 4000 کې دوه خلک خلی ویل چې 8 دن به دا به غا به بندوي بازار نو 4000 کې ورنه خلک خلی لاک ډاون دې وشي لاک ډاون دې ونه شي ونه شي ها السلام علیکم وعلیکم السلام دیم دا ډیر دا غوړه مالونه مې چولې دا غوړه بہت بالا کا درې درې لک روپې او مال چولې نو مو څه کوم دا کنه ډیر بیا څه دا مالونه پاتې شو مې پچا خرڅو مو هم دا خلکو دې پاره کې شي دې پوښې اختر دې پاره لاک ډاون مې څه دا لاک ډاون ونه شي وې ډیر خلک ډیر خراب بوشي دا 8 نه 16 پورې لاک ډاون کم دې دا دې ونه شي دا کا اختر نه بالا شي مو څه اوس به لاک ډاون خو بار ټیم سیزن دی نه مې مطلب دا لاک ڈاؤن پریشانی جوړه کړې ده هر یو ساړی پوش پلی مطلب دا ته یو کار ساړی او کینو دا لس کرونه په پوش پلی ته په لس غنټو کې ترنګي کې
نار یو سړی دینه تنگ د لګډا ونه تو پوش پله مطلب کم اس کم نه سو د اختر سیزن پر خوې پری دی د خلک چلو ون ورجې خلی باندې پوش پله مطلب دا چرچی تو پوش یو شي پسې مړنی وای بل شي پسې مړنی وای نو دا غریب خلک دا دوسر غته نه دا چې بسر وختي بینک بیلنس سره پرو دو پیسې راوالی او مطلب دا ته एकदम کې خپل شاپینګ وکي غریب خلک دا ډېری مار خلک دي چې دا ډېری په لګډا ون کې نه لاګي چې نه خورې بدای کې پیسې را پیدا وی کې او به مطلب دا سیدا توراشي شاپینګ وکړو شاپینګ لپاره وته لګډا ون جوړو نو اختر پورې دنه وی کې اختر نه پسو لګي خیر اختر نه پسو لګي ها خپل روټین سره دی ولاګي کنه السلام علیکم وعلیکم السلام څه خپل نمبر تاسو مالا ماجی عظمت عظمت دا راته وای دا 8 نه 16 پورې کم لاکډاون را روان دی څه دی خیال لګي دا وشي مو یو جی سمو په حکومت ته درخواست کوم په وزیر اعظم ته صدا دې مکیا دا مو غریبان خلکو دوره مولا چولې مو بچکم مو بچې تصویر مو غریبان خلکو په دوه حکومت کې ډېر غرش او تباه شو برباد شو دا مې ربړې دی وشي د څورز کې د مکی نه نه باد خیر دی یو کال دی په دا داس پورز کې د مکیا اختر شي کوم سیزن دی دا کوم خل دکاندارانو کوم مالون روړي تاسو وای چې په دا سیزن کې دیونه شي د اختر نه پس دا نه شنو صدا مول نه روړ دا بچې ته خرڅو مول وسو کې خلې لکونو روپې مالونه دي قرضداري په قرضو تانه مې رخصتي بل نه مې رخصتي و دا چې لاکډاون شنو به مو څه کوم مغه دا به څه کوم یا سو وای چې و دې نشتا کوم لاکډاون روان دي دا غلطه ده مو دا سوالونه کوم یو خلکو ته صدا سره ونه شي یار دا غریبان خلک بوڅه کې دا مالونه شو دا لکونو روپې مال لا دا چې لاکډاون شي دا به څه کوم مول وسو کې قرضداري او قرضداري مول ټینګي یې به څه پیسې رو باشه نو مې را باندې وشي دا څو ورځې دي دغه مکی خیر د اختر نه بعد میشتې کوي هفته ته کوي ویډیو کې په درڅور ځکې دي مهرباني کتون کو د مشر خبره او تاسو واورې دي دی وای چې لاکډاون موږ د پاره ډیر زیات نقصان دی خاص کر چې کم نور داسې دکانداران دي لکونو روپو مال دا وای چې موږ راوړې دي پاغې کې موږ ته نقصان ملاوي کې فائدہ موږ ته بيخي نشته دا پیسې موږ د یار دوست نه د خپل پردین دارا قرض کړی دي او هغه قرض چې اختر کله لاړ شي هغه قرض موږ نه خپل پردی هغه یار دوست موږ نه قرض غواړي خو چې موږ سیزن اونه لګي دا قرض موږ د کم زینا ده کو دا موږ ته پته نشته دکانداران چې کم دي مقامی داسې نور چې کم خلک دي هغه هم دا وای ټول دا ګیله کوي او ټول دا اپیل کوي ټول دا وای نه کوي چې کچره دا لاکډاون اونه لګي نو دا بهتر ده ځکه دا اختر سیزن ده مبارک روزي دي روزي هم پکې ختیریږي او داسې د اختر چې کوم مبارک ورځ ده دا هم پکې خطر شي خلک به د خپل پردي کرا داسې بازارونو تم راځي چې کوم شاپینګ وي دکاندارانو هم دا فریاد ده دا وینا ده چې کدا اونشي بهترین ده د سره سره چې کوم مقامی خلک تي هغه هم دا جړه دا فریاد کوي چې کدا اونشي خده دکانداران صرف دا وایي زمون کوم د لکونو روپو نقصان ده مونږ ته ودا سوګره کوي دا پیسې چې کوم مونږ کرسکړي دا مونږ د کم زینا ده کوي بس صرف دا خبره ده ټول خبره څه واورو کنه एकदम उसलग अपराव शी पाला कि नुका परु में उर्दी थी चला डोन दबे में उसलग अपराव था वाव लू ना बच्चों का लग लग डाउ खबर है कहीं कलम यार मुझे मक हो यार मेरे परेशानी हूँ टोला परेशानी को गरीब सड़ी था मालदारों तक परेशानी रिश्ता मालदारों को तलखे खाली कराए खाली अगा खाली पर गरीब खा रहे बसे कहीं यार टोला परेशानी से कुम था टोला गरीब सड़ी था मालदारों तक बसे परेशानी रिश्ते यार इंतजाम ये था यूजल व्याख पल तरफ न हम दा वायना का उमदा رسوال کوم دا ریکوست کوم چې د حاجی صاحب دا سوړ دا په ساده الفاظو کې دا پاسویلی الفاظو کې چې کوم فریاد ده دا دی ووري او د یو غریب سړي احساس ته ځان سره پیدا وکي نو امید ده چې ان شاء الله بیماری نه هر یو عذاب هر یو چې کوم فتنه وي غینه مونږ الله تعالی ساتي ان شاء الله دا زمونږ امید ده دا زمونږ یقین ده کیمرامن الله سفری دي سره راکې اجازه دلوي الله پامان